سلامونه او احترامات ملګرو صدام حسین شباب ما لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ټیم په ټیم موږ ناسته کوو د مختلف شاعرانو سره ادیبانو سره فنکارانو سره د هغې نه موږ مختلف کلامونه غزلې ټپې ریکارډ کوو تاسو ته د خپل یوټیوب د لارې د راوړو هم په دغه سلسله کې نن موږ په باچا خان مرکز پېښور کې موجود یو شاهکار محمد زی را سره ناست دی کوم چې زموږ یو زوړ یار دی زموږ ډېر ښه اشنا دی چونکې یو سټډي سرکل هم روانو خو د هغه سټډي سرکل نه هم رابار کو په دې هیله چې موږ ته به یو کلام وړاندې کوي او تاسو به انجای کوئ شاهکار صاحب هرکلی درته ویو په خپل پروګرام کې ډېره زیاته مننه چې تاسو زه دې لایق وګڼلم چې خپل چینل کې ما سره مرکې کولو دغه وکړو هڅه وکړه ډېره زیاته مننه ستاسو شاهکار صاحب اول لاس خپل لږ مختصر شان خپل تعارف وکړئ او د هغې نه پس راته د خپلې خوښې یو کلام واوروئ نو ډېر خوند به وکړي تعارف خو زما دا دی چې د تنګي 400 کې زما پیدایش شوی دی او بیا د هغې نه پس د 10مه پورې تعلیم هم په خپل کلي کې کړی دی او د هغې نه پس بیا دلته کې پېښور ته راغلم او پېښور کې د هغې نه پس بیا میشته شوی یم د تعلیم دپاره اوس مې د قانون زده کړې روانې دي او قانون زده کوونکی صحیح شاهکار صاحب د خپلې خوښې یو کلام که راته واوروئ چې کوم ستاسو د خوښې کلام وي او اواز به هم لږ تیز کوئ چې ځکه ملګري هغه شان ورته وررسېږي کلامونه خو به ستاسو د خوښې وي جی ارشاد دا یو کلام دی د هغې نه مخکې یو 3 نوي شعرونه درته وایم چې جی ارشاد اواز تیز کړئ پوهېږې نه ژوند ډرامه ده که نه پوهېږي نه ژوند ډرامه ده که نه پوهېږې نه ژوند ډرامه ده که نه ډرامه ده خو بېهوده ده که نه وا پوهېږي نه ژوند ډرامه ده که نه ډرامه ده خو بېهوده ده بېهوده ده که نه او تاسو زما بېخودي ولې داړئ تاسو زما بېخودي ولې داړئ ګوری نه ډېره ښایسته ده که نه وا زبردست او د غزل دی ډالۍ دې وي تاسو ته ټول پښتون قام ته چاپېره ګورم او ختمېږم یاره چاپېره ګورم او ختمېږم یاره چاپېره ګورم او ختمېږم یاره لکه د ګل په شان رجېږم یاره وا چاپېره ګورم او ختمېږم یاره لکه د ګل په شان رجېږم یاره زبردست او ته به مې څومره وخت برداشت کې مثال ته به مې څومره وخت برداشت کې مثال ته به مې څومره وخت برداشت کې مثال زه خو له ځانه هم تنګېږم یاره وا زبردست او موبایل پرېږده لږ ساعت له راغلم موبایل پرېږده لږ ساعت له راغلم موبایل پرېږده لږ ساعت له راغلم بس دغه لږ شان وزګارېږم یاره واه زبردست موبایل پرېږده لږ ساعت له راغلم بس دغه لږ شان وزګارېږم یاره زبردست او د خدای د وران کوره طواف کومه له خپله ځانه راتاوېږم یاره واه د خدای د وران کوره طواف کومه له خپله ځانه راتاوېږم یاره زبردست او ستا خندا کلي ورانوي خو اوس لږ ستا خندا کلي ورانوي خو اوس لږ ستا خندا کلي ورانوي خو اوس لږ ته چوپ شه زه په ژړا کېږم یاره واه زبردست او ته دې په شونډو ژبه مه تېروه ته دې په شونډو ژبه مه تېروه ته دې په شونډو ژبه مه تېروه ته ګوره نه چې زه کړېږم یاره واه زبردست او زه د صحرا د تودو شګو په شان زه د صحرا د تودو شګو په شان زه د صحرا د تودو شګو په شان ستا د لاسونو نه دوړېږم یاره او ستا خوشحالۍ ته ګورم ځکه چوپ یم ستا خوشحالۍ ته ګورم ځکه چوپ یم ګنې په هر څه خو پوهېږم یاره زبردست او زه خو د زاره یم پروا مې نشته زه د ناتار په ځای ودرېږم یاره زبردست او چې پکې څوک له ویرې جاړي هم نه چې پکې څوک د ویرې جاړي هم نه چې پکې څوک له ویرې جاړي هم نه په داسې ښار کې هم غږېږم یاره او شاهکاره زه یې بیا هم ښه غواړم شاهکاره زه یې بیا هم ښه غواړم شاهکاره زه یې بیا هم ښه غواړم د چا له لاسو چې قتلېږم یاره شاهکاره زه یې بیا هم ښه غواړم د چا د لاسو چې قتلېږم یاره زبردست یو بل کلام که ستاسو د خوښې داسې یو بل لږ رومانټیک کلام راته وړاندې کوي رومانټیک بس دغه کلامونه نه رومانټیک مونږ په هوا کړې مسلې جانانه مونږ په هوا کړې مسلې جانانه خو حل مو نه کړې مسلې جانانه واه زبردست مونږ په هوا کړې مسلې جانانه خو حل مو نه کړې مسلې جانانه ځکه شوې ړنګې نظریې جانانه چې عقیدت شو عقیدې جانانه ځکه شوې ړنګې نظریې جانانه چې عقیدت شو عقیدې جانانه او خلک د خدای نه ویره نه کوي خلک د خدای نه ویره نه کوي او ته له دنیا نه ویرېدې جانانه خلک د خدای نه ویره نه کوي او ته د دنیا نه ویرېدې جانانه ډېره مننه
او ته د تیرو عادت وې مړ دې کړمه ته د تیرو عادت وې مړ دې کړمه ما خو راوړې وې ډیوې جانانه زبردست ته د خپل ښایست اور له پوکي ورکوه د خپل ښایست اور له پوکي ورکوه ګوره زما د زړه لمبې جانانه خپل ښایست اور له پوکي ورکوه ګوره زما د زړه لمبې جانانه زبردست او زما د زړه به هم اخر پړقوچ وي زما د زړه به هم اخر پړقوچ وي بیا به پسې لوبې کوې جانانه زبردست ډېر ښه زما د زړه به هم اخر پړقوچ وي بیا به پسې لوبې کوې جانانه اوچتوې نه شو غږونه په جار اوچتوو به جنازې جانانه اوچتوې نه شو غږونه په جار اوچتوو به جنازې جانانه بیا ووایه دا شعر زبردست اوچتوې نه شو غږونه په جار اوچتوو به جنازې جانانه مننه او عجیبه کیف لري په غم کې خندا عجیبه کیف لري په غم کې خندا په انتظار کې شوګیرې جانانه واه زبردست او په مونږ ځمکه ډکېدله که نه خو د دوی خېټې ډکېدې جانانه په مونږ ځمکه ډکېدله او که نه خو د دوی خېټې ډکېدې جانانه زبردست اوس چې خراب شومه نو ژاړې ولې اوس چې خراب شومه نو ژاړې ولې ته ماته خندېدې جانانه زبردست او رانږدې نه شوې تر سینې جانانه زړه مې اخر راغې تر خولې جانانه او تا چې بیخي په پام کې نه راوستم اخر به ما نه هېرېدې جانانه تا چې بیخي په پام کې نه راوستم اخر به ما نه هېرېدې جانانه او شاهکاره څومره چې د ځان خوړلو هومره به نور زیاتېدې جانانه شاهکاره څومره چې د ځان خوړلو هومره به نور زیاتېدې جانانه ډېره زیاته مننه ډېره مننه دا ملګرو شاهکار محمد زی چې تاسو ته یو دوه کلامونه واورېدل چونکې ډېر غریب ډېر زیات مصروف او بره په باچا خان مرکز کې یو سټډي سرکل روان و د هغې نه مې راویست یو کلام مې ترې ریکارډ کو خو په دې تلو کې به شاهکار زه تاسو ته خپله یوه ټپیزه ډالۍ کوم وایي دا سوال زاري مې خوښه نه شوه دا سوال زاري مې خوښه نه شوه دا زندګي مې خوښه نه شوه والله بیخي مې خوښه نه شوه وایي بس غریبي مې خوښه نه شوه په چم ګاونډ کې سړی پاتې راولي ډېره مننه